السلام علیکم امید دے رو جوڑ بھائی ٹک ٹاک پہ ناراضے چ ننی ولاگ شروع کو دازے دیا پدی کی زمینی زو جوڑو ما پمینی زو کی بس سے قسم فٹ سے اینیمل لیا بس آتا ما نم بے آغا دیوال خراب دے اسے ہی کوا داغی نباد با یو دیوال لدی مینس کے وہ ہوا پاغی مینس کے بگیٹو لگیا من سره به دا شاته ځای بند شي د ویډیو نه چرته ځایمه ویډیو تر اخره پورې وګورئ نه راځئ چې دا کار شروع کړو زیات ستړی کړو تاسو وینئ بس دا غلک پاتې دی نام دی خوا کوا دا غون بلاکونه هم دی خوا کړو بس د دې نه بعد پې بیا کار شروع کوو کار هم کوا او نور کار به سبا کوا اوس په سیټ اپ ته به راوخی جمع دې چرګانو ته به خوراک واچوم ډېر اوبه شوې دي دې ته مې خوراک واچو دې ته به مو واچو تو چانه تا اون خورا چیکو تا خورا کو بوشتا دمشتا دی دمشتا اوس په دن چرګانو ته خوراک واچوم او انډه مو ګورو چا چولې دي کو نه دی چولې
خوراک میں تو اچو انڈے ہوا چولی دی ماشاءاللہ درے انڈے چولی دی تاسو گوری او بم وته نشته او بم وته چومه او بل وټه کینه وی او بو براواله ما بس دا زما ویلا گوه چه پا مینی زوم پا کی کار شروع کوه نو کستا سو خوخ شوی یا نو لائک ای که شیر ای که چینل هم سبسکرائب که دا نیکس ویلا گا پوری اجازت را که دلوی اللہ پامان